یاد زما دا غزور میدان مل رحمان الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ منوال قطن کو امید لرم چتاسو بخیر و آفیت سرائی منوال قطن کو نن زستاسو ملاقات یو داسی شخصیت سرکوم دا دی یو ٹی وی پا سکرین پا شیشہ باندے چی غد حس تعرف موتاج ندے ملگرو منوالو قربانی دے ہر انسان دے اقبل اللہ دا پارقی دے دین دا پارقی خو یو داسی قربانی چی داغی قربانی مخامخ ما تا خپل قربانی دیر وڑخ کارشو ملگرو ما تا داغ مخامخ دا خپل زان دیر ورکوٹ اخکارشو چی شاہ سوار تام قربانی کردی دا یو دا سی انسان ما خو چی قربانی کردی و ملوالو اللہ قربانی اغسطو والا دے اللہ دا انسان نا قربانی ناخلی چی انسان دے دا غد پار قربانی ہو کی زکر چی اللہ رب العزت تا دا انسان دا سجدو دا قربانی دا عمال و ضرورت نشتا دے خدا اللہ یو ضابطہ دا یو قانون دے خمینوالو یو دا سی شخصیت زما دا غی زور میدان ملگرے چی اغا یو لوی قربانی کردے دا او دمرا هزاراو اے پریخی دی او زیرو نے خپل جن شروع کو جی صد پارا جی دے اللہ رضا دا پارا دے خالق دا پارا دے رحمان دا پارا دے رحیم دا پارا ننن زستاسو ٹیم دیر زیاد ناخلما جی ز بلنورکوم دے خکل ناس تکی دے خکل پروگرام کے جناب ماویہ صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جی دا طولو نمخ کے سمر چیخ مزمن قطن کے دی آغی تدمینی اور دا خلوص ڈک سلامنا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اور ساسو دا سلام وعلیکم سلام ورحمت اللہ وبرکاتہ اور ساسو اور ساسو دا ٹیم دیر زیادہ مننا چتاسو خپل قیمتی ٹائم اویستو اور منگ سر ناس تو کر ماویہ صاحب تاسو پا اللہ دیر گرانی ہے جی دیر زیاد گرانی ہے تاسو پا اللہ بانے اول ستاسو یو جہان ماننا چھے تاسو منگل وقت راکو ستاسو وقت قیمتی دے سوالونا زما پزڑ بانے خواہ دیر دی جی خوچونکہ زہم دے آگے یو میدان نراوتے ہو ما خپل جون چکم دے دا اللہ پا فضل سر پیو دے سرات المستقیم دے دعوت اللہ دے اللہ پا دین بانے خپل جون اولگولو لگ چھے پہاغ جون کی خوشحالی دیر زیادت ہوئے منوال اور ادل غواری جی چونکہ مام دیر زیادت ہوئے لی دی رنگینی دیر زیادت ہوا پیسر دیر زیادت ہوا ہاو مطلب زوائم اچھے کم دسی شیز دے چھے اگر وہ پاغ وقت کے نمیلائے دو کہ ہر صحیح گا نا جی خدا وقتا سوزو گورم جی رمال پسر باندے خیست لباس تاسو اچھوالے سنت مطابق واسکٹ ماں اچھوالے دے اور چونکہ د ما دا مویہ صرف دا ہوئے گا نا چھے پا آغا جون کی او پا دی حلیہ کی پا دی جامع کی سکونشتا جی الحمدللہ آغا جون کی ہم اللہ رب العزت مونتا دیر عزت را کردو خو آغا عزت چکا مو کنن آغا دا خلق سمت لبا پوری ہو کنن او زبا یوم یاش کے بعد درے درے سلور سلور ملکون باندے بگر زیدہ ما زما ٹکٹ با فریو وی زبا فری وان اور زما رہائش بفریو زما کانا پینا بفریو اور مطلب ہر یو شے بفریو عزت ہم دیرو پیسے ہم دیروی ہر یو شے دیرو اور اس چکم دین اس سنگتاس ماشاءاللہ خکول خلق کی درانہ خواگ خلق کی اور نساس پا عزت کے سا کمی راغلی دا نساس پا مخ کے سا خرابوان راغلی دے اس تاس پشن خلق چکم دے زمانگ عزت کی اور ماشاءاللہ مشاران خلق زمانگ عزت کی درانہ خواگا کاروباریان خلق زمانگ عزت کی انو اصل عزت خدا دے کنا چی ساس پشان دے سنت برابر من ماشاءاللہ خکول گرم دا دنبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑکے مبارک ساس پسر دے سنت پسر دی انو تاسو خلق سر زمانگ ناس تا پاس دا اور دے کے دیر زیاد سکن دے جی منوالو دا قربانی یوازی دا خوشحالی دا اظہار چی دا دی ہستی چی کم قربانی کردے دا کنا منوالو
نو دا خوشحالی صرف د دې پورې نه ده، نه دا خوشحالی د دې د کورنۍ پورې ده، دا خوشحالی زمونږ او ستاسو د ټولو پښتونخوا ده چې الله کریم د یو داسې میدان نه انتخاب وکړو او دومره لویه هستی ته جوړه کا. ماویا صاحب، کله چې تاسو دعوت ورکوئ که نه، نو ستاسو زړه کې څه احساس پیدا کیږي چې تاسو یو بل ته اوس ماشاءالله تاسو څلور میاشتې ولګېدې او ډېر مبارک سفر نه تاسو راغلي، اوس چې کوم تاسو سره مینوال ملاویږي په هغې مینوالو کې او په دې مینوالو کې څه فرق دی؟ هغه مینوالو کې دا فرق و چې هغې مطلب ما سره به ګرځېدو یا به ما سره به کېناسته پاسېدو، نو هغه څه مقصد دپاره و که نه. اوس چې ما سره څوک کینو نو هغه بغیر مقصد ما له عزت راکوي او بغیر مقصد چې کوم دی که ما سره څه هیلپ کول غواړي، ما ته د چا د مدد ضرورت نشته الحمدلله. اوس چې کوم دی زما الله ملګری دی که نه، هر څه الله کوي، خو بس دومره ده چې پهله عزت چې کوم و نو ستاسو بجان خلکو به زما عزت نه کوو، چې لکه ویډیو به زما راغله ډایرکټ به سکپ کړه که نه، نو ستاسو بجان خلک زما د ویډیو انتظار کوي چېره ماویا بایي به کله ویډیو به اپلوډ کوي، څه به وایي څه به نه وایي. نو دا دی چې عزت زما یو به ډبل شو او تاسو خلکو سره چې زما ناسته پاسته نو هغې کې ماته مطلب عزت هم ډېر ملاویږي، سکون هم ډېر ملاویږي. اور بس دغه ماویا صاحب، هغه فیلډ ملګري چې کوم ستاسو هغې تاسو سره اوس رابطه ساتي؟ رابطه خو ساتي، خو بس دومره نه ساتي که نه. پهله هم زه راغې خلکو پته نه شه چې ولې زه بدې شوم، اور اوس هم لکه زما خاص خاص ملګري دي. زما پهله زما لکه پهله نه داسې هغه نه و چې دغه خلکو سره زما ناسته پاسه دومره خاص نه وه. تاسو ته به پته لګي نه زما انداز هغه شانتې دی لکه څنګه چې زمونږ دا خلک دا لاسونه هغه هغه کوي، یا ګرځېده شو یا خبرې شوې. تاسو ته دومره به تاسو نوټ کړي چې لکه ما که هغه شی نشته، د هغې خلکو چې کوم دی نو پهله ما هغې سره زما دومره ناسته پاسته نه وه، اوس هم زما هغې سره دومره ناسته پاسته نشته. اور اهم ضروری خبر دار چې پهله هم هغه مطلب داسې زنه هم سپورټ کړي اور اوس هم مانه سپورټ کوي. زما یو سوال لتا سونه چی تنس چې کم دی دا درد لري؟ جی ډیر زیات. څنګه چې زه عمرې ته لاړم نو ما ډیر خبرې اوس هم پټې کړي دي. ما سره ثبوت شته خو زه چې کوم دی د دین بدنامي کول نه غواړم که نه. نو په کار زموږ دا ملګري چې کوم دي چې هغې زه یو طریقې سره سپورټ کړی دی که نه، هغې د سپورټ کولو په ځای باندې چې کوم دی ما ته وایي دا منحوس دی، دا دسې دی، دا دسې دی، اور مطلب دی چې چرته ځینو ډرامې جوړېږي، هنګامې جوړېږي. نو زه به څه ډرامې وکړمه، څه به هنګامې وکړمه. د ډرامو هنګامو دپاره خو مونږ سره دا دنیا شته دی، مونږ به د الله کور ته به ځو، هلته به مونږ ډرامې کوو، مونږ به داسې حرکتونه کوو چې مونږ خو غواړو چې یاره د دنیا په زړه کې زمونږ دپاره عزت پیدا شي. ماویا صاحب، یو وي د تماچې ډز، یو ای د تورې غزار، یو وي د دې ژبې الفاظ چې داسې یو خبره او ستاسو زړه باندې چوټ ورکړي او دردېدلې، داسې څه الفاظ؟ داسې دا الفاظ دي چې هغې ما ته به ته هندوی، الله ما ته به وي چې ته خو منحوس یې او تا ټول عمر ډرامې کړې دي، ته اوس هم ډرامې کوې. دا زما په دې زړه باندې داسې ولګېدو که نه چې بس اوس الله پاک ما ته همت راکړی دی، ډېر مې جړلې دي او ډېر مې فریادونه کړي دي، اوس الله پاک همت راکړی. زه جاړم نه چې اوجاړم دنیا ته څه ملاوېږي، خلکو به نظر کې زه داسې ښکاره شم چې خلکو کې دا ډرامې کوي که نه. نو هغه جړا او هغه درد ما زړه نه وتلی ولې چې اوس زما الله ملګري. ماویا صاحب، ماشاءالله الله تاسو خپل لارې کې قبول کړی، زمونږ دعا ده چې الله دې تاسو له په دې باندې استقامت در نصیب کړي. ماویا صاحب، داسې کومه لمحه وه هغه، داسې کومه ګړی وه، داسې کوم وخت و چې تاسو د سترګو نه اوښکه لاړه او الله کریم چې کوم دی تاسو د خپل دین دپاره قبول کړي؟ جی کله چې زه کعبې ته مخامخ شم اور کله زما په کعبې باندې نظر پرېوتو نو داسې یو څو ارمانونه زما په زړه باندې چې هغه ما د الله پاک نه وغوښتو اور هغه فوراً چې کوم دی نو قبول شو. نن دا د ساسه مخامخ یم. ماشاءالله ماشاءالله. مینوالو، ماویا صاحب چې کوم دی زړه درد کوي خو د هغې ژبه چې کوم دی هغه اظهار نشي کولی. مینوالو، ماویا صاحب هم د آپ علیه الصلاۃ والسلام په امت کې دی، مونږ ټول دی الله بندگان یو. ماشاءالله ماویا صاحب په دې وخت کې د ټولو نه بهترین انسان دی، ښکلی انسان دی او الله د خپل دین دپاره قبول کړی دی، ځکه چې الله سبحانه وتعالی ته خپل دین ډیر زیات محبوب دی، ډیر زیات محبوب دی. مینوالو، آخره کې یو پیغام، یو میسج زمونږ د مینوالو قتونکو ته چې الله سبحانه وتعالی هغه مونږ کوم هدایت ذریعه جوړه کړي او د ټول عالم انسان د هدایت ذریعه جوړه شي.
جی پیغام خدا دے کنا چھ شکر الحمدللہ اللہ پاک چھ کم دے منگا انسانان پیدا کڑیو بیا اشرف المخلوقات پیدا کڑیو اور بیا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا امت کی پیدا کڑیو کنا اور بیا چھ کم دے منگا دا عظیم کلمہ نصب کرد لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا کلمہ چھ چاوی لاغی دا اللہ رب العزت سر وعدہ کڑا چھ منگا دا اللہ رب العزت پا حکمون باندے و دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا تب ترکو بٹیم تیرو سوچ دا اللہ رب العزت په حکمونه باندې او د نبی کریم صلی الله علیه و سلم په تو طریقو باندې ټیم تیرې نه هغه دوه جهانونه کې به کامیابی نو اوس خو زه هغه دنیاوي میسجونه زه ورکولی نه شم دنیا ته خدا میسج به ورکوم چې راشئ په دین باندې زمونږ او ستاسو کامیابي چې کوم دی نو هغه الله رب العزت په دین کې یخي ده پوره پوره په دین کې یخي ده که نه دې دین دپاره چې کوم دی نه محنت ضرورت دی او دې محنت دپاره به مخکې نبیان راتلل اور اوس د نبوت دروازه بنده ده اور زمونږ او ستاسو پوخ یقین دی چې بل نبی د راتللو نشته حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله رب العزت آخری نبی دے ڈیرا مرانا ماویہ صاحب مینا والو قطن کو داو زمنگا جناب بھائی ماویہ صاحب اللہ دول جزائے خیر ورکی زمنگ دعاگان دی بلکہ دا ٹول زمنگ د پختنورونو دعاگان ور سر دی انشاءاللہ او ماویہ صاحب آواز نہ دے زمنگ مینا زمنگ اخلاص او ماشاءاللہ د دعوت الا اللہ یو مبارک محنت ور سر دے نو ماویہ صاحب ز ډیر زیات مننه کوم اور انشاءاللہ امید لرم چم دک سانتی بدای خپل دین سره جوړا وی او ډیر محنت بکئی محنت بکو انشاءاللہ وزے بکو مینوالو بیا به انشاءاللہ یو پروگرام کی دبل مل مسر حاضری گو او تاسو نه اجازت واړو دی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کلا تمک غواړې او کلا مدینہ غواړې.